السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله. ډاکټر صاحب، څنګه یې؟ خیر خیر دي، شکر. ډاکټر صاحب، تاسو د کلي دپاره دا کوم تنظیم چې روان کړی دی او شروعات ان وکړه، په دې را سره خبره وکړه چې ستاسو مقصد څه دی، چا ته پکې څه خیر میلاویږي، نو دغه را سره شریک کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه یار محمد خان صاحب چې تاسو خپل وخت، قیمتي وخت چې کوم دی، هغه زموږ لپاره ویستو. د ټولو نه مخکې خو خبره داسې ده چې الله وایي په تاسو کې بهترین کس هغه دی چې هغه بل ته نه په ورسوي. اوسو دغه په عمل کې راوستل دي، دا به مونږ په عمل کې څنګه راولو؟ د دې لپاره به محنت وي، د دې لپاره به تګ ودوي، د دې لپاره به شپه ورځ په ځان باندې یو کې، البته د خلکو هغه په کار باندې به راځي. تاسو تپوس ډېر ښه وکړو. زمونږ پرون تقریبا په لسو دولسو کسانو باندې یو میټینګ وشو، او هغه میټینګ داسې و چې یاره مونږ د خپل کلي دپاره، یوازې د روژې دپاره نه، بلکې را روان وخت لپاره هم مونږ داسې یو کمیټې جوړ کړو، داسې یو تنظیم جوړ کړو چې په هغې کې هغه خلک چې هغه غریبانان خو ټولو ته معلوم دي، خو داسې خلک شته چې هغه سپین پوشه دي. لومړۍ خبره. دویمه خبر دا ده چې په کلي کې چې کوم کار کول دي، یا خو د حکومت کار دی، لکه روډ جوړول، لارې کوڅې جوړول، داسې درقیاتي کارونه، خو بهر حال مونږ دغې طرف ته سوچ کړی دی. نو د رمضان په حوالې سره مونږ دا سوچو، یو میټینګ کړی دی چې انشاءالله مونږ به د سبا نه دغه خپل بیان ورکوو چې دا کم خلک دی، د چا سره زکات دی، د چا سره سرسایه ده، د چا سره صدقات دي، ډېر دغه دي که نه، مختلف شکلونو کې دي. نو انشاءالله دغه خلک چې کوم دی، دغه به مونږ ته راکوي، او بیا به مونږ د دغې خپل ټیم سره کور په کور داسې ګرځو چې چاته پته نه لګي چې یاره دوی څه وي او څه راغلي وو. نو بیا به په هغې باندې مونږ انشاءالله میټینګ کوو، او د دې اختر نه مخکې مخکې به چې د چا جوړه نه وي، د چا پیزار نه وي، چا سره اوړه نه وي، چا کره شی خوردلوش نه وي، مختلف سیزونه دي که نه، ضروریات دي. نو انشاءالله مونږ به لاول دغه کوو، بیا به د اختر نه وروسته انشاءالله بیا به زمونږ یو خپل میټینګ کېږي، او بیا به اپنی مدد آپ کې تخت، خپل ملګري به پیسې راغونډوي، او بیا به په هره میاشت کې میټینګ کېږي، او د هغې میټینګ مطابق به مونږ بیا خپله کاروایي کوو. نو په هغې کې د ټولو نه مین چې کوم څیز دی، هغه دا دی چې انشاءالله را روان وخت به پکې لارې سبا کول دي. یو مریض دی، هغه بیمار شو او سپید پوشه دی، چاته پته نه لګي، او د هغه سره پیسې انشاءالله هغه ته به د فنډ په شکل کې هغه ته پیسې میلاویږي. او بیا که ته وګورې نو حادثات، اتفاقیه چې ورته مونږ وایو، قدرتي افات چې کوم دي، د چا کور راتاو شو، نو انشاءالله د خپل وس دس مطابق به انشاءالله زموږ سره د هغې فنډ، او د هغې مطابق به انشاءالله که زموږ سره فنډ نه وي، بیا به مونږ ګرځو په صاحب احتطاق خلکو پسې، دغه ټیم به ګرځي. او ستاسو دا ټیم چې دا په څو کسانو مشتمل دی؟ په هغه وخت تقریبا مونږ 10 کسان یو. صحیح. نور کو څه سوال دي؟ دا چې تاسو کولای شئ نامې هم شریکې کړئ، هر چا ته پته. نامې خو او چا چا پکې کمې کمې ودی دي کنه؟ او دي خو مونږ لاندې ټاکلې. هغه کې زموږ سره علما کرام دي، د خیر سره حفیظان دي، صحیح ده، سمولای مناسب دي، ماشاءالله طاهر علي شاه مناسب دي، وړه دي منان دي، د خیر سره، او کتا د اورنګزیب زوی چې کوم دی، ناصر مولوی صاحب، هغه دی را سره، چاچا مولوی صاحب دی، هغه مالم دی، ماشاءالله هغه را سره هم دی، او شیر محمد خان ماما چې کوم دی، د عمر رحمان والد صاحب، هغه را سره هم دی، دوست محمد خان موسی صاحب چې کوم دی، تاسو ته پته ده چې ډېر ښه انسان دی، او دیندار کس دی، جنتی کس دی، هغه را سره هم دی، د خیر سره، عمر سید نه را سره دی، احمد زید دی را سره، ماشاءالله. او داسې کو څه نمونه مې نه اغوستي، او زما نه شي، نو په هغې باندې مزورت غواړم. او د دې سره سره به نور خلک هم راتلی شي ورته، بالکل راتلی شي زموږ سره، بالکل. دا به داسې چې بغیر سیاسي، یو بغیر سیاسي
بل پدې کې به دانی چیرې دا د پلانکی طریقې سره دی دنګې طریقې سره دی ان شاء الله ټول یو شان دی بس خو چا تصرف خیر رسول دی کفاره طریقه باندې مشوره وکاو میټینګ وکاو دغه مطابق ان شاء الله پیسې صحیح دی روزه کې مو څه وکړه داسې شروعات نکړي کنه صرف الحمدلله شروعات نکړي دی د نن د پرون نن پورې شکر الحمدلله دا 14-15000 روپۍ پورې پیسې راغونډې شوې دي او د الله نو امید ساتو چې مو سره ډېرې پیسې راغونډې شي او هغه خلک چې هغوی د غریبانانو په سب کې دي په سغب کې ولاړ دي او هغه د ښو خلکو د مالدارانو په سب کې راشي او د هغوی په هغې مخونو باندې ښکلاګانې خوشحالیانې راشي. ډاکټر صاحب دا سوچ مو خیال ته څنګه راغله لکه څه سوچ مو وکړ؟ شکر الحمدلله د دې نه مخکې هم زه په حیثیت د یو ممبر د سلال جی یوت ویلفیر اګنایزیشن یو ممبر اوسم یم انشاءالله او پاتې شوی یم یم او مخې ته موږ هغه تک بد وکړو هغه زموږ د لس کلي سلازیو په حساب سره دی. نو دا طریقه ما ته هغوی وښوله خو کوچرې زه نن په دغې کې اعمال کېږم نو زه به هم دا وګڼم چې یاره دره سلال جی یوت ویلفیر اګنایزیشن هغه برکات دي او د هغې هغه میوې دي چې ما پرې هغه کار شروع پاگے کم کار کو پا دیکھیں بالکل کہو جی آگا خود ٹور سلارزو پا ست خدے کن او دا جی صرف دے نو دا بدے دا صرف دکیلی پی حساب سلام مانے دے شروع کرے زمان مرگر رو شروع کرے دے خو پائی کسی انوائل ٹو منو خپل کلی لپای دارا سوال معمولی خبر نه دا او بیا کو زا پا دقی کی ما دا کلی پی حساب سلام نو سو لکا دا ریا مانے نو ما نو دا سوی لکا سلا جی یو ویل پیر اگنیزیشن چے وہ کار کئی مطلب می داده چې د نور کلو د سلارزو چې کم نور خلک دنه دی بکې می سره غسته شي کنه د ممبران چې کم دي نه پدې کې هغه ایستل شي خان شي هغه هغه کی کو هغه ایستل نه غوړې د کلو په حساب سره کنه صحیح صحیح دا موږ د خپل کلی په حساب سره یو ورنډه جوړ کړې دا او یو د علمانو په حساب سره چې کم دی هغه موږ تراله او موږ خبره وکړه موږ ورته هر کړې صحیح صحیح ها خبره ډاکټر صاحب نور کم سوال واړی بس نور بس وایو په خپل غریبانانی خو شکر الحمدلله زړه چې کم دی هغه زموږ د غټو خلکو دی ځکه چې الله تعالی وایي چې زه د یو کس نه ښه کار اخلم نو هغې طرف ته ولم محکمه چې د یو کس نه الله نه وایي چې زه چاته غلط ته مخکې کوم خو الله پاک دې زموږ نه راضي شي او الله پاک دې په ریا کې نه اړی او زه ټولو نوجوانانو ته خصوصا دا درخواست کوم چې تاسو هم راشئ او زموږ دې او بیا خاص کر کا پدې روزه کې چرته د چا سره خو شي کنه که زما مطلب دا ده کله ته ادیب وکړې شي نه دا به ډېره ښه خبره ای کنه ورس یا به ورس یا به دوی جی جی صحیح صحیح بس ډاکټر صاحب تاسو له مریضان هم را روان دي او کتون کې بم ګوري نو بس اجازه پدرنه ټیک ده ډېر مننه چې کوم ځای خوشاله اوسه بس نه لا